د کندهار گاونډي ولایتونو ته په کتو سره د دې ولایت امنیتي اوضاع ډاډمن ښکاري او د پخوا په پرتله د امنیتي پیښو او د وسلوالو طالبانو د فعالیتونو ګیراب ټیټ سوی. د کندهار مرستیال والي عبدالعلي شمسي د امنیتي حالت د ډاډمن کېدو لامل د بهرنیو سرتیرو وتل او د افغان امنیتي ځواکونو پیاوړتیا بولي. نوموړي دا څرګندونې د افغان امنیتي ځواکونو د ستاینې په هدف یې بې جوړې سوې غونډې ته وکړې. هغه وویل چې څو کلونه مخکې په ولسوالیو کې د عامو خلکو تګ راتګ هم ستونزمن و، خو اوس دولتي چارواکي هم په خلاص پښه هر ځای ته ځي. هغه وخت چې امریکایي قواوې کنډایي قواوې په دوی ولسوالۍ کې وې، یو هدف و چې د یوې پسې بلې پسې څوک او نن چې هغه قواوې وتل دي، یوازې د ملي اردو قهرمانانو او د پولیسو قهرمانانو او د دفاعي قهرمانان دي. نن تاسو ګورئ چې یو نفر عسکر، یو نفر سیلانسر، یو نفر قومي مشر په عیني وخت کې د افغانستان د اطلاعاتو او فرهنګ وزیر عبدالباري جاني په خپل پیغام کې له خلکو غوښتي و چې خپل ځوانان د افغان ځواکونو په لیکو کې شامل کړي. ځوانانو د ملي اردو، ملي پولیسو، ملي امنیت په لیکو کې شامل کړي. دا ور وښایست چې د خپل هېواد دفاع په نظر وکړي. د کندهار د ولایت شورا غړي عطا الله تا په خپل وینا کې د امنیتي ځواکونو ورستي فعالیتونه وسایل د 215 متل کلي اردو د لومړي لواء قومندان ښاغلي غوري د خلکو له همکارۍ مننه وکړه او زیاته یې کړه چې سر ورکوي خو سنګر نه ورکوي. د یادولو وړ ده چې په دې وروستیو کې د افغان ځواکونو په ملاتړ پرله پسې غونډې سوي او دغه راز په دې ولایت کې د ملي اردو په لیکو کې د ځوانانو د شاملېدو فیصدي هم زیاته سوې.